نن سار چې یو ښه منو وبجې وي بس ځان می فرش کو په یوختو کې ملاسو وه د کور وته مو سید راړه مسکول تا نن دا موسم سه برانی برانی او سیخ شند کیو خیر خو خپل کلاس تراړه مو کلاس مو اغستو زکه چې د یخ موسم او د کلاس یو بر سره هیڅ تعلق نشته خ خ خ خ خ خ بریک ټایم کې چکل چای اوس کله شو نو موږ قیصر را غیر کړو چې ستا جاب شوی د اوس موږ پروګرام وکا نو اخر کار سړی 5000 روپیه وستې چې دا دې سه په خوري خوري ما معاف کړي خو موږ بیا معاف نه کوو موږ ورته ویل شي سرګان مرګان والو په کور کې پاخه کو دلته راوړو چې خورو بس سات پس سړی چرګان بخکړي و اورای وړو اسې خو زه خوراکونو دومره شوق نه خدا خوراک کول زما مجبوری وا زکه چې قیصر دعوت کړو او دعوت قبلول چي دي سنت دي او بیا په خوراک پسې چای سکل خو بيخي فرض دي چای چې مې سکو بار تر هو ته من موسم دومره مزیدار او چې زه به دي مجبور کړم چې موبایل لاواله مو یو کلیپ ته واخلم دغه کلیپ پاکستان په سسي درال ما حق کېشن کېری تا چرته شنن ودان ناسو ودان چې بقام او په پښتو مین سړی دي نن سبا په پښتو کې ویلاګینګ هم شروع کړی دي کم چې تاسو په ټیک ټاک یا فیسبوک کې د ودان افغان په نوم کته شي موسم ډیر یخ چرته لخوا په کېدل نه خلاړه مسم لاستم لارام مې کو چې مسبا کالو کو ویرو زه موسم ډیر زیات مزدار دي چرته چکرو لګاو نو چرته ته من واقعي دا موسم نن ریجت مزدارو موسم خو یو طرف تک خو پر غرونو باندې لوډي سمره مزه کوي دی مزو اخستونه پس سي درانم د مسبودین د لزیته چرته چې مسبودین خپل دیوال باندې لیکلی چې مسبودین ایان منګلا په روډ باندې وکاو چې موږ مخه اوبه ډاکټر صاحب راغی ډاکټر صاحب دوا سره نه پس په د ځان سره ملګری کو لاړو قلاډې ریدا په قلاډې ری کوم دا سي تو خو چې د کم زینه مدین قندیل کلا کوټ دارمای او د باغډيري پوري هر زیخ کاری منګلا دغه نظرونه خوندونه اخستو چې جمال او صفی کالو کو وخت را کو شم درته ولاړ یو دوا سره نه پس جمال مسبات وي زمانه شو ته شورانو لو پدې ته شورانو وستو کې دوی دا فیصله وکړه چې زې چیزونه نه پروګرام وکړو نو بس درالو د مسبودین درې اجرې ته دلته کې پروګرام شروع کو جمال ټماټر واړ کړو مسبودین او فواد غوا او ما پکې کویل سره کړه ما چې کویل سره کول نو مسبودین ورته کړای هم باندې کړي وا خانجی چې د منګوري نه رسید نو کیناستو باربیکیو ته داسې مزدار باربیکیو تیار کړو والله که په خوراک باندې سوک مړې دو لس لس خان یو کسو خړو والله که سوک پوي شوی جز مړ شوی مکرانې مړ شوی زه خو بخبر د خوراک نو شوق نه مخدا سی خان خړل زما مجبوري وا ولې چې د پروګرام سم جوړ کړه شو او دا خړل پکارو نو ما چې د دې خان نو لولنه بایټ واغې سن دومره مزه وکړه چې زړه مې आवाज راغې الکدا خوشې